பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். ரஜுபியா மைக்ரோசாஃப்ட் எக்ஸல் தான். மகக்கு தர்ஸ் கி முங் தக்ரீபன் தக எக் மிசாலு நகாரு உஸ் ரஜு தக பதவாம் மகக்கு ஜூ. ஃபர்ஸ் மிசால் சீர்த்த உச்சி மங்க அகஸ்த யாய ஹர்சவு யா மசல உச சாமான மங்க அகஸ்த இலக்க ரஜு ஐடிஎம் ஐடிஎம் ஷூ ப்ரைஸ் ஷூ quantity show mung sara au per item price da maluma ul gora munga laka sanga da misil awal da silikum da si da border tawar kum jile khaista khun khara shi border laka dal tatrag lam ma utal chi ramanga cpu aga sali monitor mo aga sulu yo laadu saman pasi saman akhlu hum darange hard disk mo aga sali sai shwa au speaker mo aga sali دام سی پی یو گان واغسل په 3000 روپے دانا خا 100 روپے واغسل تقریبا 1500 روپے سی پی یو واغسل مونیٹر واغسل تقریبا 1500 روپے بن او ہارڈ ڈسک واغسل 1000 روپے سپیکر واغسل 1000 روپے دام هغه سی تقریبا لستانی 15 لستانی واغسل او دان تقریبا واغسل شل دانی شل نه 10 دانی واغسل او دا شل زر روپی مونږ تقریبا راکړی شل دانه هارډ ډیسک راکړی تا شل دانه نه 15 لسانه هارډ ډیسک راکړی تا او سپیکر تقریبا تراکړی دیش دانه اوس دا معلوم اول غواړو چې پر ائیټم پرایس یو دانه مونږ ته پسو غورځیدل لکه سامان دی واغسته دا تل تل کل شوی درس نو تاسو معلوم اول غواړو چې یو دانه بده پسو مونږ ته غورځیدل مساوی پرائس واخلے قیمت واخلے تقسیم کی چش بانے کوانٹیٹی مقدار باندھے انٹر کلک کئی داسو کو تعالیٰ نہ سلے کہ کنٹرول ڈی کلک کے داسو نہ اس آری امنگ تخی چہرہ دادا نہ پدو روپے غرض تلے داد دی روپے شدہ پدی روپے شو اور پسی بل فنکشن چی منگ سر رہی اگا منگ سر ڈسکاؤنٹ پہ بارہ کے دے لکزل تلازم آئی ٹی ایم واغست پرائز شو منگ سرا کوانٹیٹی شو پہ کے منگ سرا او بل ڈسکاؤنٹ شو منگ سرا ڈسکاؤنٹ by percentage باندې موږ ڈسکاؤنٹ تقریبا نه دی ویلې پنور باندې مول چې پر لکه نور څنګه ڈسکاؤنٹ کې مخکې مثالونه کې موږ کارو مګم پرسنټیج باندې پاتیو نیٹ پرایس ها لکه دلته زراغ لمولې کچې سی پی یو د موږ سره خدا فارمټ بدل لري کو بارڈر ورته ورکو دي جنہ لکه موږ سره سی پی یو دا دانه په 2000 روپے یو کس موږ نه اخلي لستانه ما ته وی که تمہ سره 15% د سو کې مراتو کې نو سنیټ پرایس 100 روپے کېږي سو چل وو کې مساوی بولی کوي قوس کې پرایس ورته واخلی ور زر په کې چیش کې کوانټیټی کې منفی بکی ترے نہ چیش ہے قوس شروع خپل پرائس ضرب کوانٹیٹی صحیح شوا ضرب ڈسکاؤنٹ تقسیم سل اوغن لاندے بس چلو کہ انٹر بکڑے اس دا فارمولا لاندے اپلائی کروں کنٹرول ڈی ګوره سی پی یو دانه په 2000 روپۍ لس دانې د 100 روپۍ شوې 60000 روپۍ 15% ډسکاؤنٹ که موږ ترې وباسو 100 روپۍ پاتې کیږي دا وایي 9000 روپۍ پاتې کیږي ځکه ورته وایم چې ډسکاؤنٹ صفر دی موږ سره نو اتمن ډایرکټ ماته وایي چې 100 روپۍ شوې 60000 روپۍ که ورته وایم لس فیصد ډسکاؤنٹ شو لس فیصد 100 روپۍ کیږي 60000 روپۍ کیږي که نه 2000 روپۍ کیږي نو هلته ماته اټومیټک وخود ګوره دا یې فارمولا وه موږ سره همدارنګه لاندې که زه ورته ولیکم چېره موږ مونیټور اخلو دانه په 100 روپۍ دی او 15 دانې واغسل لس دانې واغ 100 روپۍ شوې 1000 روپۍ شوې تم چې لس فیصد ڈسکاؤنٹ 100 روپۍ کیږي دغه وایي د 100 روپۍ کیږي ځکه دا اوس ګوره ڈسکاؤنٹ از ایکوال 1000 روپۍ واخله 1000 ضرب لس تقسیمی سل سو شوې 100 روپۍ شوې نو د 1000 روپۍ نه چې 100 روپۍ منفي کې 100 روپۍ پاتې کیږي 9000 روپۍ دا بل فارمولا د ڈسکاؤنٹ په باره کې دغه نه لاندې زه راځم بل که چیرې تاسو سره مثلا کارګران کار کوي
امپلای نیم پوست سیلری او بونس ورکوی خو په پرسنټیج باندې صحیح شوه. همدارنګې دغه اډوانس هم موږ سره شته دی هغه اډوانس لري کو تر نه لیکو اډوانس پکې وي او که ویم لکه فرق نه کوي اډوانس صحیح شوه. او بل موږ سره د کس نیټ سیلری 100 روپۍ کېږي دا بس لیکو داسې سنټر بولټ او دا فل به داسې ورته ورکړو دا لاندې ځایونه سه لیکو داسې بارډر ورته ورکړو لکه موږ سره ولی شو علی شو او خان شو دا موږ سره ډاکټر دی دا ورکر دی موږ سره او دا موږ سره انجینیر دی د ده سیلری موږ سره 5000 روپۍ ده د ده موږ سره 3000 روپۍ ده او د انجینیر موږ سره 4000 روپۍ ده. اوس موږ ته خپل دا زمونږ رئیس یا بل مشر وویل چې یاره داسې کار وکړه ټولو کسانو سره نه دی لس فیصده سوچلو کا بونس ورکه هر یو کس ته لس فیصده بونس ورته ورکوي یعنې سیلری که نه لس فیصده سیلری چکه ورته اضافه کړه اډوانس کې او دې کسانو موږ نه 1000 روپۍ مخکې اخیستې دي د 2000 روپۍ موږ نه پیشکې اخیستې دي د تقریبا 1000 روپۍ اخیستې او ده چې دی 1500 روپۍ اخیستې مانه اوس د ده نیټ سیلری 100 روپۍ کېږي اخري 100 روپۍ موږ ورته ورکو واپس دې ته بقایه دې ته 100 روپۍ پاتې کېږي یا بیلنس مساوي به وکوي څه چل به وکوي مساوي به ورته ولیکئ سیلري به واخلئ جمع به کوي ورسره قوس شروع تنخواه جمع د دې تنخواه ضربي بونس تقسیم سل او منفي ترینه اډوانس انټر کلیک کوي کنټرول ډي سنټر ته راوړه ده او بولډ کوي لکه څه مطلب ګوره وایي دا ګوره زه تاسو ته لکه کموم ته دا چې پوه شي پې 1000 روپۍ دي که نه لس فیصده ته 100 روپۍ کېږي سل روپۍ شوې ښه سل روپۍ شوې که نه سل او 1000 روپۍ څو شوې 1100 روپۍ او دې کس موږ نه 1000 روپۍ پیشکې اخیستې 100 روپۍ موږ سره دلته پاتې کېږي سل روپۍ خبره خو اوس پوه شو اوس که داسې زیات کړم ورته چې یاره د موږ سره 15000 روپۍ تنخواه ده لس فیصده ده 100 روپۍ کېږي اوس ګوره 100 روپۍ کېږي مساوي 15000 روپۍ ضربي لس تقسیمې سل 1500 روپۍ کېږي نو مساوي دا جمع 15000 روپۍ څو شوې 15000 1500 ګوره دا جمع 15000 15000 1500 از اکول د دې نه واخله منفي که 100 روپۍ 2000 روپۍ چې اډوانس اخه 100 روپۍ پاتې کېږي 3000 1500 ګوره دلته هلته هم 3000 او 1500 روپۍ راځه ګوره 2000 روپۍ موږ مخکې اخیستې 3000 1500 روپۍ شوې که نه او هلته 2500 روپۍ شوې دا موږ سره په بله طریقه باندې د بونس ورکول او اډوانس سیلري کمول ترې نه هغه نه لاندې راځو موږ بل د شاګردانو یا شاګردانو فرمولې نه مخکې تاسو د زکات فرموله کار کوم هلته راځم یو ورکوټ کوم ټایټل ورکوم څه لیکم لیکم ورته یم چې یاره فاینډینګ فاینډینګ زکات آف یور اماؤنټ د خپل د پیسو زکات معلومول چې زما د پیسو څومره زکات کېږي هلته راغلم و ولیکه چې یاره مثلا اماؤنټ صحیح شوه او بل مورته ولیکه چې زکات فیصدی پرسنټیج او بل مورته ولیکه چې نیټ زکات سنټر ته مې راوست بورډ مېکړه اوس لاندې ګوره څه لیکم یو کس وایي چې ورور ما سره 100000 روپۍ دي د ده زکات 100 روپۍ کېږي زکات خو معلومدار خبره چې سلو کې 2.5 فیصده دی نیټ زکات څوک کېږي ځکه ول ورته ورور دا سیل اماؤنټ واخله ضربې که په 2.1 کې تقسیمې 2.5 تقسیم سل د ده زکات څومره کېږي وایي د ده زکات کېږي 25000 روپۍ 2500 روپۍ صحیح شوه که زه ورته یم چې نه ام ټول څه لیکلو سنټر ته مې راوس بورډ مې که زه ورته یم چې یاره ما سره سل روپۍ دي نو دا خو معلومدار خبره چې 2500
سو روپے کی دے تو پن دو اشار پنج روپے کی زکا سلو کی سو روپے کی گی دو اشار پنج کزو تم زر روپے زر کی دونے کی گورتم چھ لازر روپے نو لازر کی دونے کی خدا طریقہ لگ زیادہ سی لگ معمولی گون گھٹا دا وڑا طریقے دا گوری تاسو ہم دا ٹائٹل میں کاپی کو رائٹ کلک پیسٹ اسپیشل اوکے دل تراغ لمو ملی کچے اماؤنٹ یور اماؤنٹ او بل چھے لکلی ٹوٹل یا نیٹ زکات آف یور اماؤنٹ یور اماؤنٹ او خدا یور اماؤنٹ دا بیخی ورکوڑے کے ورکوڑے مرا زکات ٹوٹل زکات دوڑا سلنم سلکلو بولٹ سنڈر تھا میرا اس دل تلان دے رازم گورا لیکم چھے یار منگ سارا دی زر روپے زکات سم رکھی اکسا چل بکی زکوال اماؤنٹ بوقت لی زر بکی دو شاریہ پینزہ کے تقسیم پر سل کے انٹر کلک آٹومیٹک مات سکے زکات خی اس کے زور تو لیکم چھے یار ماں سارا سل روپے دی دو شاریہ پینزہ کی زور تم چھے ماں سارا یو لگ روپے دی مات دون روپے کی دلک ذرا لنڈا طریقہ وا زکات معلوم ہو ہم داسے سے زم لاند ہوتا لاند رازم دی ہوتا لاند رازم بل داسے فکر کی چیز چیر مثلا تاسو یوزی کی د مدیر په حساب باندې کار کوي او کسان خلق تاسو راځي داخلي کوي آفس میس دا حساب کتاب مخ کې وړي مثلا موږ سره دی اول سټوډنټ نیم پروگرام او بل فیس صحیح شپه او بل فیس پکې ټیچر پرسنٹیج آفس پرسنٹیج مشخص فیس ته چا سره مرات نه کوي دا په هغه صورت کې مونږ استعمالو لکه دلته زه راغلم ګوره لیکم چې مونږ سره ولی راغی علی راغی خان راغی جان راغی دا نفر دي دمونگ سر ونڈوز کی داخلہ اکڑا دمونگ سر ورڈ کے دمونگ سر ایکسل کے اور دمونگ سر ایکسس کے داخلہ اکڑا دے منگ تزر روپے فیس رکھا دو ہزار روپے رکھا اور دے دو لسو روپے فیس یو نیم زر روپے فیس رکھا فرض مثال اور دمونگ سر بیا زر روپے فیس رکھا دیکھیے دے ٹیچر سمر فیصدی کی گیا آفس دفتر تو سو روپے فیصدی پات کی گئی ٹیچر خوب مشخص فیصدی مثلا دیش فیصد ہے سلوی فیصد فکر اوکے چی ففٹی ففٹی تاثکار کا وہی مساوی بوق لے فیس بوق لے زر بے کے ففٹی کی تقسیم بے پسل کی یعنی سیلری ضرب پنجوس تقسیم سل انٹر کلک ہوتا کا سو روپئے کی گی پنجہ سو روپئے زکا پنجوس فیصد سو روپئے کی گی پنجہ سو روپئے کی گی کہ نہیں کی گی دفتر تو سو روپئے بات کی گی پر دو طریقہ دام پیدا کر لیش یہ خود سر چیز اکول فیس پہ واقع لے ضرب کے پنجوس کی تقسیم سل والے زکا پنجوس فیصد اچھے دفتر سے پنجوس دفتر میں کی گی کہ سلوی فیصد دوست دل دبتا سو شپیت فیصد اور کہ زکا سو فیصد تاس تو پاتے کی گی شپیت فیصد انٹر کلک اسو کرے داش پکی خوب لنڈا طریقہ کا تھا سیدھا کہنا دا پاکوم زگورا راضی او بلی کئی مساوی دا فیس نہ وقت منفی بکے دوستاس پیسے آر سوچی بات کی اغستاس پیسے کی گی دا لگ ذرا لنڈا طریقہ گوندے وا دا لگ آگا آسان گوندے مثال ورتا بل خوب باز ایک آسان سر تاس مراتم کئی کنا غریبان مراجی بکی غریبان سر بم دا گزارا کوئی کنا رازم لیکم سٹوڈنٹ نیم پروگرام فیس صحیح شوا او ڈسکاؤنٹ ڈسکاؤنٹ سے ہم سے ڈائریکٹ لکھو پرسنٹیج بندہ ڈسکاؤنٹ نہ دے گو رکھا بل لکھو چی خا او بیا لکھو چی ٹیچر پرسنٹیج او آفس پرسنٹیج دام ٹول سلیکٹ سینٹر تھا میرا اس بورڈ میں کو اس منگ سرا ولی شعبے کے علی شعبے کے خان شعبے کے او بل دا کسان دی مسرا دی مسرا ونڈوز کے داخلہ کلا دی ورڈ کے او دی ایکسل کے ازما کی بورڈ لگ زرک بے سور دے بند بند پات کی گی بٹنی بازی نو س دو مسرا مثلا 0 روپے فیس راک دو 2000 او دو 3000 0 روپے بیا راک ڈسکاؤنٹ 10 سر میں 100 روپے مراتو کو دی سر میں 200 روپے مراتو کو او دی سر میں 300 روپے مراتو کو اس سے لوپے مرا تو کرو اس ٹیچر پرسنٹیج سو کی گیا ہو دفتر
مساوي به ورته وای ورته وروره فیس قوس به شروع کی ورته قوس شروع فیس نو واخل ورته وای ماینس کچ شه ډیسکاونټ او هغه نه روستا دا بیا واخل ضرب کی په 500 کی مثلا نو استاد سلوی فیس زبانه کار کی یا 500 تقسیم سل دی پر سلوی خته کوم چې تاسو به سلوی فیس ده او تقسیم سل انټر کلیک او د استاد سور بگی کی درسه شپیت روپی شو بگی د دفتر معلومه ولغل دفتر ما اسانه ده ما دوه طریقو بن کی یو داسې بچو کی ورته ورسه چالو کا قوس شروع دا د فیس نه به وخلې منفی به کی ډیسکاونټ بیا قوس بند ضرب به کی پسو کی شپیتو ولی زکه سلویخ فیس د استاد شپیتو دفتر ته پاتې کیږي تقسیمی سل اوسو ګوره دلته لیکم ټوټل مساوی دا وخلا جمع کدی سره که جواب صحیح وي خو هغه دی تاسو ګوره مت دا وایي د زرو نه چې سل روپۍ لرې کې اول خو کیږي وایي 900 روپۍ بله خبرداره چې دی کې 375 روپۍ د دفتر کې استاد کې یو دا نورې بافس کیږي خو د حافظ پیسې مونږ داسې لنډم ویستلی شو شي زه کول څه چلو که قوس شروع زر منفی کا سل روپۍ او بیا ترې منفی کا څه شی دا اوهو ګاډ بیا ترې منفی کا څه شی دا د استاد پیسې دا بره دغه ځای انټر کلیک اوسو ګوره هماغه شی شو که نه شو 450 نو ماته وایي چې یاره د دفتر ټولې 900 روپۍ شوې 450 پکې د دفتر کې یو نورې د استاذ پکې کیږي دا په دې طریقه بله طریقه چې زه تاسو ته کار کوم هغه داسې ده چې تاسو په فیصدي باندې ډیسکاونټ ورکوئ ورته صحیح شپه لکه څنګه خو هغه دونه اهم هم نه ده خو خیر بیا هم ورته وګورئ دا مې کاپي کو دلته راغلم دا مې پیسټ کړه یعنې ته وته چې یاره دې سره لس فیصده سره مراد کولی شم ته ته وایي چې یاره زه سره 15% مراد کوم سره او دې ته چې وایي 30% سره مراد کوم صحیح شپه نو څنګه د ټیچر فیصدي معلومه وایي او دا نور هم داسې اول بس چلو کی زه کول ورته لیکي صحیح شوه ټیچر پرسنټیج قوس به شروع کی ورته وروره دا داسې کار به دا به واخلې ورته وایي ماینس کړه ترېنه قوس کی ورته ولیکه د فیس نه واخله ماینس کا صحیح شوه څه شی د خپل فیس ضربې لس تقسیمی سل صحیح شپه و دې مثال دې هغه باندې تاسو ته کار کوم که په دې کې ونکړو بل طریقه باندې بیرته کار کوم او بیا به څه چل وکړي ضرب کې 500 کې تقسیم په سلو کې انټر کلیک کړه کنټرول ڈی اوس وګورئ زه ورته لیکم چې یاره لس فیصده شو لس فیصده ښه شل فیصده زه ورته وایم چې فیصدي ورته ونه لیکم ښه ګورو ته داسې کې صحیح مثال هغه نه کوم داسې طریقه به ورته وکړي زه کول څه چل به وکړي ورته وروره سم د فیس نه به واخلې منفی به کوي قوس شروع ډیسکاونټ صحیح شوه ښه څه شی بیرته فیس دا به قوس کې ورته ولیکئ بیرته فیس ضربې دغه ډیسکاونټ لاندې به راشي ایروکي باندې او تقسیمی سل سم فیس نه واخله منفی کړه خپله د فیس ضربې ډیسکاونټ تقسیمی سل او بیا دا واخله څه کړه ضربې کړه په 500 کې تقسیمی سل قوس بند کړه انټر کلیک کړه اوس وګوره ته ښه ډایرکټ مثال جواب ورته وایست دا کس وایي یو شی دلته پاتې شو ښه او دا کس څه شو ګوره زه تم چې 10% ډیسکاونټ هم ورته وکړو وایي 100 روپۍ کېږي د ښه دا یې د دفتر ټوټل پیسې راته وویستلی